هاي خلکو نن به ملیحه میک اپ لګوي او ځان تیاروي نو راځه چې خبرې وکړو شابه سو دا بوتل به راوایلې غشتو سرم دی د ملیحه سرم دی راوی غشتو لاس کې وخولو دقه دی په مخ یې واچو وی الله څونه ډېرې واچو وی لګو الله بلې راواغشتو یا خدای پاکه نورې راواغشتو دغه دی وی اوس یې په لاس مږي دا په لاس یې ولې مږي ښه اوس وی چې په شونډو به یې داسې راکاږي دا دونه سیریس ولې ده دا مخ یې ولې دونه سیریس دی وی ښه وي په دې ځای به یې ولګې نو وي دا مخ به دې لږ نور ښکلي شي اوس به وي مخ لږ سپین کې نو د دې مخ خو الریډي سپین دی نو نورې څونه سپینوي یا خدای پاکه ښه وي داسې په ګوتو به یې ولګې داسې وتپې به وبې ټپې مل سره مې پې دوباره ور واچو ښه نو دی پې ور واچو وي داسې به وتپې سمې تپل کوي خدای ظالمه دا دونه تپل دا خو په مخ باندې دونه غټ ډسټمبر وکړو لکه لږې چې په وال باندې پوره هغه ډسټمبر ونه شي اوس به وي بل اوس یې لا درېیم شي راواغستو نو دا ښه د سترګو لاندې لګیا ده لګي دا خو وی په دې سپېږمو کې څه کوي وړه شاندې پوزې ده د کجوري عمرې پوزه ده ښه اوس یې په تندې راغی تندې خو یې نه دی نو پوره د پیرسدو ډاګ دی داسې غټ ښه لا اوس یې پکې خوله داسې د فش غونټې کې کړه اوس یې داسې د سترګو له د سترګو لاندې چې ولې دونه شین ټپي نو ښه دا وایي چې سترګې مې غټې ښکاري دا چوچې سترګې دي او وایي چې دا غټې ښکاري یا خدایه پاکه ښه اوس څه کوي لګیا ده ښه خوله خو یې ودرېږي نه میک اپ لګیا ده کوي او پته پته چا سره خبرې کوي دا خوله خو دې ودروه که نه جینۍ خوله دې ودروه لږه په مخه لګیا ده خبرې کوي ظالمه لا اوس پکې کیمرې ته یې مو کتل ښه چاته یې وکتل یا خو یې کیمرې ته وکتل یا یې چاته وکتل ښه اوس لګیا ده نو دی څلورم لیر ولګو په مخ باندې خدای پاکه دا خو داسې شو که دا مخ ووینځلو نو بیا به یې څوک پېژني نه اوس یې لا پوزه داسې کړه اوس یې خوله داسې کړه وی دې خولې ته وګوره الله ښه اوس یې پنځم شی راواغستو اوس پکې لا ځان تورئ یا خدای پاکه دا یې څه وکړه ښه دا اوس وایي چې دا غور مې پټ شي او دا پیته پوزه مې لګوي چې لږه اوږده شي ښه پوه شم نه نو چې خپله پوزه دې پیته ده نو اوږده یې سله په زوره باندې لا خلکو ته یې مښوله ښه وایي چې دا وګوره پیته پوزه مې اوږده شي پیته پوزه اوږده کوي دا وګوره ښه تور شی یې ولګولو چې دا مخ مې وي لږ داسې نرۍ ښکاري نو چې دونه غټ مخ ته دی نو نرۍ به څنګه ښکاري دا به څنګه نرۍ ښکاري ته ماته ده ووایه ښه اوس لګیا ده یا خدای پاک اوس پې شپږم شی یې وتپلو یا خدای پاکه اوس خو داسې لګي د وړو د بوجۍ نه راووتله لکه چې چا وله سر د وړو په بوجۍ کې ورمنډلي او بیا یې پرې روغ کي ښه اوس وایي چې ورېږه دا دونه سپین مې ولګول نو دا روزې خو مې پکې بلکل سپینې شوې ورېږه چې دا تورې کړم دغه ده لګیا ده دقه د تورې کړې ښه اوس یې دا تورې کړي یا خدای پاکه دا خو به بلکل ډفرنټ انسان شي نو دغه دی دقه دی ویې کتل ښه اوس لا شپږم شی راواغستو بس زه نو خاوند دې غرق دی چې د دې په دې میک اپ باندې دونه پیسې لګوي که نه نو خاوند دې غرق دی دغه دی اوس په سترګو باندې څه تپل کوي دا په سترګو ولې څه تپل کوي نو دا ښه په سترګو باندې لګیا ده چې دا لږې نورې غټې ښکاري اوهو دا هغه ورکوټو سترګو نه سمې غټې سترګې جوړې کړې وګوره کمال دی که نه کمال میک اپ نه دی کمال دی بس چې الله بنده له څه ورکړي په هغې باندې ولې بس دغه نه کوي ګزاره نه کوي دغه دی یوه سترګه یې پټه کړه یو یې ښکاره کړه بیا یې یوه پټه کړه اوس یې ورته برش بدل کو په یو برش کارو نه شو اوس بل برش ورپسې راواغستو جارو یې زیاته کړه ښه اوس نوره جارو وخي دقه دی اوس یې پکې لا نور ګوټ دی څلورم ځل پې ووهلو ښه
اوس یې ځان ته شیشه اوس لاندې نه ورته غټیږي. یا خدای پاکه دا جینۍ څه کوي دغه دی داسې لګي ته به د پیشو مخ دی دغه دی ځان لی نور اوس بل شی راواغېشتو دا لاسې دي دا څه تور تور ښه اوس پې لا تور تور ورته پي کله پې سره تپي کله پې ګولډن تپي کله پې تور تپي. اوس یې دې ځای کې دی پکې رانجله خلک رانجه دننه اچي سترګو کې دی پې د پاسه واچول. دا وګوره که نه راشه یا خدای پاکه دا ښځې څه کوي دغه دی اوس یې لاندې نه هم پکې واچول. زما خبرې جوړ واورېدله اوس پکې لا دغه دی نور یې سترګه غټه کړله ښه اوهوهوهو الله دا نه ښکلې غټې شوې سترګې چې کمال یې وکړو کمال دې جینۍ خو کمال وکړو. دا وګوره ورته دا وګوره نورې مږي دغه دی نورې مږي نورې جارو یې ورپسې راواغېشته نورې جارو یې ورپسې راواغېشتله. وګوره دغه ده ګوره هغه دی نور یې غټه کړه سترګه. یا خدایه حیران او پریشانه کړم دې جینۍ دا دونه تپل دا خو ماته نه وه پته چې دا ملیحه دونه تپل کوي. ښه اوس یې ورپسې لا مسکاره دې ته مسکاره وایي ښه دې ته مسکاره وایي مسکاره ده دا اوس هغه ټول باڼه لګیا ده هغه پې غټۍ لګیا ده هغه پیتې پوزې باندې بیا دغه وکړو او مخې ځان له نور نریچې کو د نولي شانې مخې کو ځان له اوس یې پې لا اوبه دوباره واچولې اوس یې پې ښه ډسمبر دغه کو ګلو یې کو پې بلکل دغه دی اوس یې ځان هم پړقو نور یې ځان وپړقو اورېږه دا شونډې خو خیر غټې دي خو ځان